او ارامي په قبر کې وي. سړی چې مړ شي ارام وي. مګر متاسفانه دلته لږه پخه بېچارګي ورسته بله زیاته شوې ده. هوایي هاري مو په لاس کې نه ده، د بل چا په اختیار کې ده. اوس هم ده، مخکې به مو اوس هم مو فرق څه شول؟ تر پرونه پورې خوست کونړ بمبارېدله، بمبار شوي نه دي. بل دا ده چې ستاسو خاوره به یا د افغانستان خاوره به زموږ خاوره به د بل چا په ضد نه استعمالېږي. دا ګارنټي دا ضمانت چا ورکړی چې د ګاونډیانو خاوره به د افغانستان په ضد نه استفاده کېږي؟ ولې موږ او تاسو دې شاهد نه یو چې ډلې ټپلې چېرته جوړېږي، ادرسونه یې چېرته دي؟ چیرته جوړیږي ښاغلی عمر خیل؟ دغه ډلې ټپلې چیرته جوړیږي؟ په همدې خبره تم کېږو. ډلې ټپلې چیرته جوړیږي ښاغلی عمر خیل؟ دا شل کلن تاریخ کې دوی اثبات ده. دا 40 کاله خواخوا لا پرېږده، 14 لسیزې مخکې دوی چا تمویلوله؟ دوی چا راوستله؟ له کومه سوله؟ له کومه تمویلېدله؟ مګر کله چې شخصي مقاصد د هغه نورو پوره شوله، دوی یې لاس واخیسته او یا په تعامل کې اوس واسطه ورسره راځي یا به راځي. داسې نور هم کوي. مهمه دا ده چې دوی خپلې منافع ګټې وپېژني، خپله جغرافیه وپېژني، خپل ملت وپېژني. که زه مثال د خبرې که زه بد یم، سیاسون بد دي، که ښه دي، د همدې خاورې دي، د همدې افغانستان دي. مګر متاسفانه دوی دا تر اوسه درک کړې نه ده. که درک کړې ده ځان یو خوا ته ګوشه نیولی ده. دا هېواد یو ګوند یوه ډله او په زور نه اداره کېږي. دا تاریخ کې اثبات رسېدلی ده. موږ هغه وخت موږ کېدی شو. بلې ښاغلی عمر خیل، د تیر نظام ځینې سیاسونو یادونه تاسو کوئ، که ښه وي که بد وي. اوس مثلا یو څوک چې د افغان کلمه نه مني، تاسو خپله شاهد یاست په تیر جمهوري نظام کې د افغان د کلمې څخه انکار کوئ، هغه به دې نظام کې خپل ځال شامل وګڼي یا دا نظام به خپل وګڼي؟ زه فکر کوم داسې فیصدي به د افغانستان به خپل وګڼي؟ داسې فیصدي فکر کوم په افغانستان کې ډېره کمه ده. دا په تېر وخت کې هغه دودیران چې جمهوریت نه به یې پروژه اخیستله، د خپل شخصي مقاصدو لپاره به دوی خپل غږ پورته کوه، د یوه نامه په بل په نامه، د خراساني په نامه. بله، د افغانستان